ګرانو کتونکو الف خان شیرپا ویلفیر فاونډیشن ته دغه بېوسه زنانه راځي. دا یو زنانه خاوند یې د آیس په موذي مرض کې په دغه رنځ کې اخته دی او شپږ میاشتو شوي چې پلار کرې راشړلی و. ما ته هم خطره ده او زما څلورو بچو ته هم خطره ده او په دې حالاتو کې نخر هم تېرېږي. نو دې کیمرې ته چې راځي دا د مجبورۍ نه راځي. ښه هغې د عقل نه خلاصو خلکو ته وایم چې هغوی صرف دا خبره کوي چې او زنانه خو کیمرې ته رالې ته ورشه د بېنظیرو په پیسو یې د خلکو لاس خپې مات کړل. ته ورشه دغه لس زره روپۍ چې کوم دي نو په هغې باندې چې کوم ضلالت ته زنانه وشو ته ورشه په اسولر سیسټم په دوکانونو باندې صرف په رجسټریشن باندې د خلکو تبۍ شوله. نو ای د عقل نه خلاصو خلکو ما ته پیسې رولېږې وې دې زنانه له ما پیسې در ولېږلې وې دا ویډیو ډیلیټ کړه. دا موږ صرف د دې دپاره تاسو ته در وړاندې کوو چې دې دا مسلې حل شي. نو دې دا قصه به ورو دې د خولې نه څه به وي. السلام علیکم. جی زما خاوند دی هغه د آیس نشه کوي. زما څلور بچي دي او هغوی ماشومان زما نه کپړې او څه غواړي. زما دونه وس نه کېږي چې زه هغوی له څه وکړم او څه یو مې دغه واده شوې خویندې مې نه دي لکه دوه خویندې مې پېغلې کور کې دي. یو یولسم کې سبق وایي یو په اووم کې سبق وایي. نو د مور او پلار مې هم دونه وس نشته چې هغوی له څه ښه به درس ووایي. یعنې واده کول یې اړه غواړي. واده کول یې اړه غواړي چې ښه ځای کې رشته وشي ښه ځای کې واده وشي. دستقه مې ستا ژوند د بچو سره څنګه تېرېږي؟ صرف جامې کپړې نور ګټه وټه څه ده؟ بس هم نه کوم دغه څوک راله څه راکړي بس به ټول هر څه پرې وکړم او که نه نو بس داسې ناست یم. تا له څوک داسې سلایي مشین واخلي یا داسې نو کولی شي به یې؟ ولې نه سلایي چل راله راځي ګنډلی شم کپړې مپړې هر څه. د آیس دا نشه د واده نه مخکې کوله که وروستو؟ نه اوس دا 4 کاله شول چې شروع کړې ده. د 4 کاله ژوند څنګه تېر شو؟ بس په مجبورۍ مو سره تېر کړو. هم په هسپتال کې ورکړو بس هغه بیا واپس یې پې شروع کړل. تا سره موبایل نمبر شته؟ نه جي ما سره موبایل نمبر نشته دی ما سره موبایل هم نشته. ګرانو کتونکو څوک د دې سره امداد کوي نو خاوند یې د نشې د عادي دی نو ډېره ضرورتمنده ده. نو الله زر ناظر کې خپله خور یې وګڼئ. دغه 4 بچي چې د اختر له وله کپړې پیزار والو